بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګورئ امید ایچ ډي ویب ټي وي. زه یم کاشف عارف. نظر باچو په سر خبرونه. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې غونډه ترسره شوه. غونډه کې په ملکي سیاسي صورتحال او معاشي صورتحال غور وکړی شو. صوبایي حکومت د خیبر پښتونخوا په 9 ضلعو کې د سکولونو بندولو فیصله کړې ده. د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محمود خان په مشرۍ کې د صوبایي ټاسک فورس غونډه ترسره شوه. د خیبر پښتونخوا د بلدیاتو وزیر اکبر ایوب خان هم د کرونا وایرس ښکار شوی دی. وزیر بلدیات او قانون د کرونا ټیسټ پازیټیو راتلو نه وروسته په خپل کور کې ځان کرنټین کړی دی. په خیبر پښتونخوا کې د سرکاري ملازمینو د ملازمت وخت د 3 شپېته په ځای 6 کاله کړی شو. د اطلاعاتو مشیر کامران بنګش وینا ده چې د صوبایي کابینې غونډه کې د تعلیم، صحت، سیلګرۍ او روزګار معاملو په اړه خبرې وشوې او فوډ ډپارټمنټ ته د رمضان پیکیج لپاره وینا وکړې شوه. پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسي ویلي دي چې حکومت د فارن فنډینګ کیس د فیصلې نه ویریدلی دی. وفاقي کابینې په الیکشن کمیشن حمله کړې او د ماتې تسلیمولو په ځای الیکشن کمیشن نښه کړی دی. الیکشن کمیشن د وزیر اعظم لخوا د اسمبلی غړو ته فنډز ورکولو په اړه د پیپلز پارټۍ درخواست مسترد کړو. د پاکستان پیپلز پارټۍ نیر بخاري د وزیر اعظم عمران خان خلاف په سینټ ټاکنو کې د کرپټ پریکټسونو په اړه درخواست دایر کړی و. د کمشنر مردان په خصوصي هدایتو او ډیپټي کمشنر په کوششونو سره د تعلیم محکمې په مرسته د سرکاري سکولونو طالب علمانو ته د هغوی په سکول کې د ډومیسایل ورکولو لړۍ پیل شوې ده. په عبدالولي خان پوهنتون کې د کورونا پازیټیو کیسونه مخې ته راغلي دي. په دې لړ کې د یونیورسټۍ انتظامیې د آنلاین کلاسونو نوټیفیکیشن جاری کړی دی. د افغانستان او زیمبابوې کرکټ لوبډلو ترمنځ اولنې ټي20 میچ به سبا په شیخ زاید سټیډیم ابوظبي کې ترسره کیږي. د نه وړاندې د دواړو لوبډلو ترمنځ د 2 ټیسټ میچونو سیریز 1-1 سره برابر پاتې شوی و. موسمیاتو محکمې د راتلونکي 40 غنټو دوران د ملک په زیاتره سیمو کې د وریځو خورېدو امکان څرګند کړی دی. د محکمې وینا ده چې دې دوران کې په بالای خیبر پښتونخوا، کشمیر او ګلګت بلتستان په ځینو ځایونو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو پیشګویي کړې ده. دا اوسر خبرونه او راځو د خبرونو تفصیل. وزیر اعظم عمران خان وایي چې په FBR کې به ټریک سیستم ډیر زر راولو. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې غونډه ترسره شوه. په غونډه کې په ملکی سیاسي صورتحال او معاشي صورتحال غور وکړی شو. کابینې ته په ملک کې د کورونا صورتحال په اړه هم بریفینګ ورکړی شو. غونډې ته د وینا په وخت وزیر اعظم عمران خان ویل چې خلک ټیکس نه ورکوي او د ملک په اربونو روپو نقصان کیږي. وزیر اعظم ویل چې FBR د 15 کالو راهیسې خپل کوشش کوي خو دا بیا ودرولې کیږي. 40% چې کوم سیګریټ خرڅیږي په هغې باندې ټیکس نه ورکړی کیږي او په سیګریټ کمپنیانو کې 2 ټیکس ورکوي. وزیر اعظم عمران خان د کورونا صورتحال په اړه وویل چې په اول فیز کې زموږ د سمارټ لاک ډاون پالیسي کامیابه شوې وه او اوس د هم ولس د SOPs خیال وساتي. صوبایي حکومت د خیبر پښتونخوا په 9 ضلعو کې د سکولونو بندولو فیصله کړې ده. د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محمود خان په مشرۍ کې د صوبایي ټاسک فورس غونډه ترسره شوه. په غونډه کې صوبایي وزیرانو، کور کمانډر پیښور، چیف سیکرټري، IGP او د انتظامی سیکرټریانو ګډون وکړو. د غونډې دوران صوبه کې د کورونا مجموعي صورتحال جایزه واخیستلې شوه. په دې موقع د غونډې ګډونوالو د کورونا وبا مخنیوي او د مریضانو د علاج لپاره د انتظاماتو په اړه بریفینګ ورکړی شو. د مارکیټونو د بندولو په اړه د صوبایي کابینې غړو باندې مشتمل د کمیټۍ جوړولو فیصله وشوه. په دغه غړو کې به تیمور سلیم جګړه، شوکت یوسفزی او کامران بنګش شامل وي. صوبایي ټاسک فورس غونډه کې د صوبې په 9 ضلعو کې د سکولونو د بندولو فیصله هم وشوه. دغه ضلعو کې پیښور، چارسده، مردان، صوابۍ، نوخار، کوهاټ، ملکنډ، سوات او کوز دیر شامل دي. په دې موقع وزیر اعلی محمود خان ویل چې صوبایي حکومت د کورونا وبا مخنیوي لپاره ټول ضروري ګامونه پورته کوي او د کورونا دا لهر ډیر خطرناک دی. ولس دې په احتیاطي تدبیرونو سختۍ سره عمل وکړي. په خیبر پښتونخوا کې د سرکاري ملازمینو د ملازمت وخت د 3 شپېته په ځای د 6 کاله ساتلو فیصله شوې ده. د اطلاعاتو مشیر کامران بنګش وینا ده چې د صوبایي کابینې غونډه کې د تعلیم، صحت، سیلګرۍ او روزګار معاملو په اړه غور وکړی شو او فوډ ډپارټمنټ ته رمضان پیکیج لپاره وینا وکړی شوه. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې د صوبایي کابینې غونډه شوې ده. د غونډې وروسته د اطلاعاتو مشیر کامران بنګش، د صحت او خزانې وزیر تیمور سلیم جګړه او د تعلیم وزیر شهرام ترکی خبري غونډه رابللې وه. تیمور سلیم
جګړه وویل چې په خیبر پښتونخوا کې د سرکاري ملازمینو د ملازمت وخت به 80 کاله وي او د وخت نه مخکې به د ریټایرمنټ عمر برقرار وي. د ویل چې د پنشن رولز په اړه به کمیټې خپلې مشورې پیش کوي. صوبایي حکومت کوم یو پنشن هم نه ختموي. تیمور جګړه ویل چې د تاجرانو د مشورې وروسته به په ځینې ځایونو کې پابندیانې لګولې کیږي. پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسي ویلي دي چې حکومت د فارن فنډینګ کیس نه ویریدلی دی. وفاقي کابینې په الیکشن کمیشن حمله کړې او د ماتې تسلیمولو په ځای الیکشن کمیشن نښه کړې دی. د مسلم لیگ نون لارښود شاهد خاقان عباسي ویل چې حکومت د فارن فنډینګ کیس نه یریدلی دی. دوی ته پته ده که چېرې فیصله راغله نو حکومت به یوه ورځ هم پاتې نشي او حکومت ته دا هم پته ده چې فیصله به زموږ خلاف راځي. خبریالانو سره د خبرو په وخت د ویل چې حکومت په الیکشن کمیشن د وزیر خزانه د ماتې بوج اچول غواړي او دا د تاریخ یوه نوې پیښه ده. شاهد خاقان عباسي ویل چې اوس به د عدالتونو چکرې لګولې کیږي او عدالتونه به فیصله کوي چې د کوم کس په نگرانۍ کې کیمرې لګېدلې وي هغه د ټګۍ په ذریعه دوباره چیرمین جوړ شو. کمشنر مردان ډیویژن منتظر خان او ډیپټي کمشنر مردان حبیب الله عارف د ټولې ضلعې د طالب علمانو لپاره یو ګټور ګام پورته کړی دی. د کمشنر مردان په خصوصي هدایاتو او د ډیپټي کمشنر په کوششونو سره د تعلیم محکمې په مرسته د سرکاري سکولونو طالب علمانو ته د هغوی په سکول کې د ډومیسایل ورکولو لړۍ پیل شوې ده. د تفصیلاتو تر مخه د ډومیسایل تقسیمولو لړۍ د بغداد د ګورنمنت سکولونو د طالب علمانو نه شوې ده. په دې موقع حبیب الله عارف ویل چې په اوله مرحله کې ضلعي انتظامیې د میټریک امتحانونو نه مخکې د ټولې ضلعي سرکاري سکولونو طالب علمانو هلکانو او جینکو ته د ډومیسایل ورکولو هدف ټاکلی دی. ولې په دویمه مرحله کې به د پرایویټ سکولونو طالب علمانو ته ډومیسایل ورکولې کیږي. د ویل چې دا ګام د کمشنر مردان په خصوصي هدایاتو او د تعلیم محکمې په مرستې سره شروع کړی شوی دی او موږ به د ټولې ضلعې طالب علمانو ته ډومیسایل بغیر د پیسو نه ورکوو. د دې ګام مقصد نه صرف د سکولونو د ماشومانو قیمتي وخت بچ کول دي بلکې د سرکاري دفترونو چکر لګولو او د تصدیق نه هم بچ کول دي. د خیبر پښتونخوا فوډ سیفټي اتارټي د پیښور په شمول نوخار او کوز دیر کې د ملاوټ مافیا خلاف کاروایانې کړې دي. د حفظان صحت اصولو په خلاف ورزي په ګلبهار او لاهوري ګیټ کې 2 بیکري یونټ سیل کړي شوي دي. د ډي جی فوډ اتارټي شاهرخ علي خان وینا ده چې په ایکسپایر سیزونو او چاینا مالګې په استعمال یو ریسټورنټ سیل کړی شوی دی او جرمانه پرې لګولې شوې ده. همدغه شان په کوز دیر کې د واشنګ پاوډر او د خراب کیمیکل په استعمال 2 بیکریانې سیل کړي شوي دي. د ډي جی فوډ اتارټي تر مخه په نوخار کې د 2 دکانونو څخه 50 کیلو چاینا مالګه برآمد کړې شوې ده. شاهرخ علي خان ویل چې د خوراکي سیزونو په معیار به هیڅ قسمه رعایت نه کیږي او د ملاوټ کوونکو خلاف به سخته قانوني کاروایی کولی شي. په صوابۍ باچا خان میډیکل کمپلیکس کې د نرسنګ سټاف لخوا احتجاج په دویمه ورځ هم جاری دی. د نرسنګ سټاف وینا ده چې موږ لپاره یې رهایشي فلیټس جوړ کړي دي خو ولې د کالج انتظامیه میډیکل طالب علمانو ته دغه رهایشي فلیټونه ورکوي چې موږ سره سراسر زیاتې دي. دوی ویل چې نرسنګ سټاف د انساني خدمت په جذبه کې ګیر وي. دوی د نور په احتجاج نه مجبوروي. د احتجاج په موقع د نرسنګ سټاف لخوا د کالج او هسپتال انتظامیه خلاف نارې هم ولګولې شوې. د هسپتال انتظامیه او د نرسنګ سټاف د مسلې له وجې مریضان د سختو ستونزو سره مخ شوي دي. د کورونا وایرس درېمې مرحلې مخنیوي لپاره د خیبر پښتونخوا ټولې ضلعي انتظامیې ولس ته خبرداری ورکړی دی. د لړکې اسسټنټ کمشنر جهانګیر عبدالصمد نظامانی ویلي دي چې ټول کمرشل کاروباري مرکزونه به د شپې 8 بجو وروسته بند وي او په شادي حالونو کې به دننه په ودونو پابندي هم برقرار وي. د حکومتي SOPs په خلاف ورزي به د هر تن خلاف قانوني کاروایی کولی شي. همدغه شان اسسټنټ کمشنر تغبی انیلا فهیم او اسسټنټ کمشنر رستم ګلنواز افریدي هم په یو خبري غونډه کې ولس ته خبرداری ورکړی دی او ویلي دي چې د خپل ځان او ولس د وبا نه بچ کولو لپاره دي په حکومتي SOPs باندې سختۍ سره عمل وکړی شي. په بازار او ولسي ځایونو کې د ماسک استعمال لازمي وګرځولی شي. په نوخار شیدو کې د ختم القرآن یو عظیم الشانه غونډه ترسره شوې ده چې پکې 121 ماشومانو د قرآن ختمولو سعادت ترلاسه کړی دی. په دې اړه به نور تفصیل ګورو د خپل همکار ماجد خټک په دې رپورټ کې. خوشحاله دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونه مبارکم په بار بار دستار بندیدا مبارکم په بار بار. د نوخار شیدو کلی کې دارالعلوم ربانیه شیدو کې د ختم القرآن بابرکته غونډه ترسره شوه چې پکې 121 ماشومانو طالب علمانو ناظرات تجوید او حفظ القرآن سعادت ترلاسه کړو. د ختم القرآن
کریم روحانی علمي غونډه کې په ګڼ شمېر علما کرام او ځای ولس ګډون وکړو. شم مبارکم په بار بار دستار بندي دا او دا خوشالي په سوسوار دستار بندي دا دا خوشالي په سوسوار دستار بندي دا او دا خوشالي په سوسوار دستار بندي دا و دستار بندي دا غني مولا کړي نن څومره احسانونه دستار بندي دا درب دلوري راوريږي رحمتونه. په دې غونډه کې ګران مشران علما کرام صاحبان مفتی مختار الله، مفتی نجیب الله فاروقي، قاری محمد یوسف، شیخ القرآن حضرت مولانا محمد خان د ختم القرآن دستوري مشرانو په خپل خطاب کې او فرمایل چې 121 ماشومان طالب علمانو د ناظره حفظ او تجوید سعادت ترلاسه کولو د ډیره د خوشحالي خبره ده. ګران مشر د خپل خطاب کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زندګۍ رڼا هم واچوله او وی فرمایل چې علم حاصلون هر مسلمان خزو سړي باندې فرض دي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقو زندگی تیرون پکار دي. دا تر دې د ما مهم خبرونه د نورو خبرونو او اپډیټس لپاره د امید ویب ټي وي سوشل میډیا سایټ سره اوسئ. د الله پامان.